السلام علیکم نو ول امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي درې ونو عزت مونږ چې پلا ول په خپل ژوندینه باندې زمکه حال یو شی ولا جدا کړ د هغه د پاسم مشره و را پاسي او ته د یو د ونې په سر باندې یې ان خپل دوه کشان ونا قتل کړ مینه ول ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې کوم زم د ویډیو د سره تر اخره پورې ګوي چې تاسو ته پوره معلومات دروي سي کې د دې معلومات نه کې تاسو ته د یادګینو کوم تاسو کو چل زم په دې نیوز کلیک چینل کې نیوی وي چینل هم نیوی سبسکرایب کړم مهربانی وکړئ تاسو زمونږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ پاک او ساده ټلې نشان وه چې ها یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي عزتمن ثواب هلمټ کلی کې دا واقع مخې ته راغلی دا چې درې ونو او یو پلاو چې پلاولا په ژوندینه باندې خپل بچو ته ایسا ورکړه او ټولې جدا کړل د دکې دپاره چې دوی سبا جنگ جګړه نه کوي خو د هغې د پاسه مشرې و راپاسي د یو ونې په سر باندې د خپل دوه کشایان ونې ډېر سخت بې درده سره قتل کړ د دکې د وجې نه یو ویلې چې دا ونه زما ده بل ویلې چې زما ده درمګر م ویلې چې زما ده خو عزتمنو مشرې زورورو راپاسېدلو او خپل دوه کشایان ونې په دکه طریقه باندې یې قتل کړ عزتمنو هغه بوټه په ځای باندې ولاړ دی خو هغه ځوانان پکې اوس نشته دی ځکه عزتمنو چې یو پکې مخول شو او دوه د دې دنیا نه لاړ خو عزتمنو تر اوسه پورې دغه قاتل نه دغه مشرې ورو لا نه دی ګرفتار شوی عزتمن زمونږ د دې ویډیو مقصد دا دی چې یعنی روژه دا ډېر سوچ سمجھ سره چې هر یو کار کوئ ډېر سوچ سمجھ سره کوئ صبر کوئ هېڅکله تیزي مه کوئ او خپل ورور سره به څه غیرت وکړئ چې یعنې خپل دغه اخر څوک خو خپل یوه وینه وه ما د دوی په خره باندې ستاسو څخه دی حتما نسه خپل هغه لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ زمونږ د سر عزتمنو نننۍ معلومات ته د دې زی پورې د نوي معلومات دپاره د سره زمونږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې وسا د ټلې نشان وواخئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.